اوس خبر درکو د نورو برخو په شانتې مردان تحصیل رستم او خواوشا سیمو کې هم د دوه ورځو راهیسې د باران سلسله دمه دمه سره روانه ده، چې له وجې د یخنۍ شدت کې انتهایی اضافه شوې ده او ولس د ګرمو څادرونو کوټونو او بنینونو استعمال شروع کړی دی. همدغه شانتې ولس د ګرمو خوراکونو خصوصا د کباب او میانو دوکانونو مخه کړې ده. تفصیل ګورو د شهزاد راجا په دې رپورټ کې. د نورو برخو په شان د مردان تحصیل رستم او خوشا سیمو کې هم د دوو ورځو راسې د باران سلسله دمه دمه سره روانه ده. دغه شان د رستم مشهور غرونه سکره او علي شیر باندې واره هم شوې ده. د باران لوجې د یخنۍ شدت کې انتهایی اضافه شوې، ولس د ګرمو څادرو کوټونو او بنینونو استعمال شروع کړي. د نه علاوه دکاندارانو هم د دکانونو مخې ته اورونه بل کړي او ځان ګرموي. دغه شان ولس د ګرمو خوراکونو خصوصا د کباب او میانو د دکانونو مخه هم کړي ده، چې سره د کباب او میانو استعمال کې اضافه شوې ده. مقامی زمیندارانو باران د ولاړ فصل غنمو لپاره ګټور ګرځولې. دغه شان پوهان وایي چې باران سره به موسمي بیماری هم ختم کړي شي. د محکمې موسمیات د وینا تر مخه دغه د بارانونو سلسله به د خالی تر ورځې یعنی د جنوري د اتمې نیټې پورې جاری وي. شهزاد راجا، مشرق ټی وی، رستم.